دامی بچانے والا کہا کہ دا یور گنڈ آئی دا یا دولتا کیس دا مرا ڈیر دا چی خالی دا سلش کرو کندر یہ کہنا پمخ یور بال شی میش دیر لرے دینا گا تر غلی او دیر بات سکڑی شوالی موٹ سائیکل یار دو گو خدا را خارو پال یار دو چی یو کاسو پیسے ستا زا چی سے کار سی گا یا بای بدر خرارو رستا کاورڈ آئی وہ بھی او تجیر رستا آئی پاکستانے دا وګورا او که زسمی یا سوای وو خدادا سه بیکی دا واسواس نه پورکی دا 24 غنټه بالوی دا 24 غنټه او بالوی ماشاءالله ماشاءالله ټوټه خان ته تارو غای ډیره مزه کړی او دا ودارته او دا معنا چې مو ته خو دا یقین مرسی چې په دا غرینا کو نه زو رات خوی دا نه مناشاینه پکې ملاوی شي دا کې ګیس او غاډر دا نه پکې ملاوی شي په پکې ډیر دی تھلو خدای و خبر اده چې به سخت تکلیف ته د فاروق سخت تکلیف ته وزن سره اور ورته کې مثلا یو په ماجر دوی کې ځدی خو تاسو شان دین نه درنه چې په خیال غلای شي به ورکو هغه څنګه خپل نه شته به پر کو ته خدای و هغه دې مستل ریا هغه دې بانو کومه سوای چې ویول غرای جوړ کوم چې ګران راځي په موټر سي کوم دې یو افګر شو دې دې نه راځي بس کاټ کا دې غریبه پکې دې څنګه